عزیزانو زو تاسو سره پویږو یو خان و خان نوکر تے ډیر تنگ نو دے نوکر خیال کو چې دې سړی نه خود خلاصی گم نا خراشه دا زړه پیا نو خان په کوټه کې ناست و دا نوکر یې ورننوتی دی او خی والی چې والی دی خان لاړو تانې ته رپوټ یې وکړو چې زه دې نوکر ووالم نوکر یې پولیس ونیو عدالت کې پیش کو چې د خان والی نو مجسٹریٹ تا غا نوکر وئی چی یہ کبھی ہو سکتا کہ ملازم اپنے مالک کو مارے اس کمبخت نے مارا بھی مجھ کو اور رپورٹ بھی مجھ کو وی والم زا رپورٹ ہم فماؤ عدالت په دماغو کې راله چې دا خو رښتیا وو خان ته وایي چې زر دې معافي وغواړه د نوکر نه کینی اوس دې جیل ته لېږم ودم والو دا غریب او رپورټ دې په دو نو خان چې معافي غوښته د نوکر نه نو نوکر ته وایي چې بابو جی معافی تو میں مانگتا ہوں لیکن وہ اندر کی بات یا تم جانتے ہو یا میں جانتا معافی خدر نوارا خواد کوٹی دننا خبر اچھی دا یا تپ ہوئی گئو یا زبا چوالے جزئی مظالمہ الٹا معافی خدر نوارا ناسے ویما چی ہمارے اندر کی بات تم بھی جانتے ہو اور میں بھی جانتا عزیزانا زمون د ملک ټولې منډې ترړې او دوړ دوټ چې دی خدای دپاره نه مونږ سره یو ځای چین آزاد شوی دی یو خپل ملک لای د خپل مذهب قانون هم جوړ کړو او خپل مذهب ام پو ملک رائج کا او ملک خود کفیل ام کرو تا سی ملک کو چنن امریکہ و روس ہم سیئے ٹک شو مونگ سرا بلکہ مونگ نروس بازا چاہ مونگ سرا یوز ہے اندو آزاد شوئے دے اندوستان یو ورشا پہ اندوستان کی اگور دمیخ نوالا تر هوای جازا پوره او د میخ نوالا تر بحری بیڑے پوره تمام نظام د ملک چه ده آد اندوستان خپل جوڑ کرے موٹر خپل جوڑائی لارا خپلا جوڑائی ٹینک خپل جوڑائی توپ خپلا جوڑائی بمون خپل جوڑائی اوائی جازون خپل جوڑائی بحری بیڑا خپل جوڑائی پاکستانیان دور مڑو خردی خپلی کنی گرزی ترو سا پوری بیر دا دی بیا غارتو تماشی تاسو پرون پا دے بارے مارکیٹ کی کڑی دی پرون چی دا ننک دوران کو لارے مزی درنا یا تا بات کلا پا دے مارکیٹ کی پرون تاسو تماشی کری دی چه اغا پروا بناو چه مازیگر بے خزا دے باڑی مارکیٹ تن راوستا راوستا بے کرنے او پا دے باڑی مارکیٹ کے تاسو پا دکانونو کے خکا ٹیا لکان ورتا کینو لے دا خلق با ملک جوڑائی نن امغا خلق پا دی حکومت ناستا چه دچا خزو بددی بارے شاپنگ کو لی
د چا خزې د آیات آباد شاپنګ کوي، د چا خزې د صدر روډ د ګوره بازار شاپنګ کوي. هغه خلق منم په دې حکومت ناس او دې ته اوس قوم ووټ ورکړ. ٹھیک شو، نن تاسو قبایلو ووټ چاله ورکړ په اته زره او په لس زره ورکړ. پوسټ ریکارډ تاسو اته او لس زره روپۍ اغوستي دي که نه؟ پرون کم سسٹم چې په قبایلو کې د ووټ نه خرڅولو دی، هغه سسٹم راشه په پیښور او پالاکو کې هم شروع شو. دیکھو وګورئ، پرون ستا د قوم جوړ شوي ممبران د بېنظیرې په اومک حکومت کې په دوه کروڑه روپۍ خرچ شوي که نه؟ په دوه کروڑه روپۍ د پنجاب غویل، د پنجاب غویل سرب زیاتی او قیمت هم زیاتی، په دوه کروڑه روپۍ یو ممبر نواز شریف او بېنظیرې خرید کړی. دا نواز شریف چې دا پیا مخې نیولی دی، که خیر یې دا روان دی درته بیا به دې باړې ته راځم. واو، که دلته را په ګډ والا بنارس قربان دی شم لاس پیا تحصیل کی ہو گشتو تحصیل دار کوئی باہر رنگے کے خواہی جاما میں پوچھ، باہر رنگے کے خواہی جاما میں پوچھ، من اندازِ قدت را میں شناسم. وہی ہر سنگ جامی چاہ ہندی وا ہندا خوز استاد پندو چال پی جنما. لتا سو پی جن علم ٹکے گئی چپ دے تحصیل کے دانگریس قانون پروتے و متیازے کے ہوئے دے کپٹی پا دفتر کے دانگریس قانون پروتے و متیازے پہ ہو گئی. نن پا بڑا او پا قبائلوں کے لوئے لوئے علماء موجود دی دخپل ملک فیصلے پا خپلہ پا قرآن شروع گئی. دا دوی جے شری نظام کتاسو پا پاکستان کے چے سرمایہ داریت ختم شوئے نہیں او تاسو شری نظام بولی دو کمر و مراشی پا قبر مدیازی خپلی فیصلی پا خپلا پا قرآن شروع کی. والکا تحصیلدار سارا چه دچا کیسی و یوی اوگتی بلی بیجی کدا سنر یوی اوگتی دیپتی سارا چه دچا کیسی و یوی اوگتی یوی بیجی پولٹیکل سارا دچا کیسی یوی اوگتی بلی بیلی نچه قرآن سارا دچا کیسی یوی اوگتی بلی بیجی. زما پدې خبره پوهېږئ؟ اوس چې چا په قرآن کې بیل ودا هغه وګټله چې د قرآن فیصله یې تسلیم کړه. زما پدې خبره پوهېږئ؟ نو عزیزانو خپلې فیصلې په خپله شروع کړئ، په قرآن او په حدیث یې شروع کړئ. د پاکستان نه تمه مه وایه، نواز شریف ته مولانا ما ویلي دي د هغه مخ ته وګوره او شریعت راوسته ته چه وزیر اعلیٰ خز بار نوارا ویستے چه وزیر اعظم چه اسلام داغا دا خز ناما وا آئیم رو کم سڑا چه خزا پا ملک بربند رو باسی اغا سڑا پا ملک اسلام رو باسی منگ دا بیا خور دا بیا غیرتو نا دا اسلام تا مکو چه دا چا خز پا صدر کے پدری سو روپے سر جو رہی راشی کن زغپٹی خبر راشی صدر کی
ایئر کٹنگ والا دکان تا مدرو کد دی سرمایہ دارو دا پا حکومت چناس تی دا دوی خزے میں درتا دا نئی پا دکان کے انہا خودی گی رمے پا خود او دا دا وہ خزے تاسو پا دی مارکیٹ کی لی دلی دی کرتا آنور چی تشریع بکران ہوئے تاسو خیال رہا ہے دا گناہ دی پو تباش تباشو کنا دا گناہ دی پو دا پوڈرو دی پو تباش دا شرابو دی پو تباشو آیا تباد انتظار کوئی چی دا بکل تبا کی دیکھو گو رہے پایا تباد کی ورشا دا شرابو دا بوتلو دکانو نا دا چا دی دا اغا کبائلو دن چی دا دا گیری چیوی گو رہے تب ہوئے چی دا کروائے قاضی سے وہ میلا اس پیارا ہے تسپی بین دا سی کلاس شراب دکان تب ناستا اللہم اسفالی اللہ رہے مدد سکے وچے اوش وقت اللہ رہے قاضی پاہم کمال دا دا للا سی دا وچے اوش وقت آپ بزنس تا کائنا او دا پیران و مریدان ہم گی دا پیران و مریدان ہم گی دا اغا پیسے اغا چی پا شراب ہوئی گتلی آ پیرانو لپا شکرانو کی مرکر دا اغا پیسو زکاة پن پیرانو لورکر نن ستا پا ملکے پیری پیری کب زیدہ پیری پکل چا کرے دیکھو گو رائی دا محمد رسول اللہ نمی پیر چوکو وہ تولو آئے دا محمد رسول اللہ نے لوئی پیر چوکو پیدا بشی دا ابو بکر نے لوئی پیر چوکو پیدا بشی دا عمر نے لوئی پیر چوکو پیدا بشی دا عثمان نے لوئی پیر چوکو پیدا بشی دا علی نے لوئی پیر چوکو پیدا بشی جناب محمد رسول اللہ پیرم دے امام ہم دے او پا میدان کے تورا پلاس کے ولار سپائیم دے دیکھا نا پا جنگ او حد کے غاف پا جنگ او حد کے غافون ام آتی گی پا جنگ پا خپلا ولار دے تورا الاس پا جنگ بدر کے پیرم دے امامم دے دعام گئی او پا جنگ املا تغلے سپائیم پا غزوہ خندق دے پیرم دے امامم دے آو خیٹ تغلے تا صحابہ و گندی تا درے و رضو اگیم زبا پا دے خبر اپنی نینے پا جمعات کے بیناس کیا نہیں وردی زبا دوا کم تا دوا سڑکے تا تا بلاوائی بار روزہ مہدان لروزہ تورا روالا تدے زلیل و رزیل و خلاف جہاد زمان پہ دے خبرہ پوئے نہیں دے بیدینہ ملک دے دے شراب اڈی پی دے ملک دے دے زنا اڈی پی دے ملک دے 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 پوڈرو چے دے قوم پچی پہ تباہ و برباد سو دے یو کسو سو کسو بلڈنگونا خو پی جور شو لیکن دے قوم پچی پہ تباہ شو کنے سو منگا انگریزان تلے گل خدای پہ زمون بچی علوڑی دا مولیان و زامن اس کی دا سیدان و اس کی دا پیران و اس کی دا میاگان و اس کی جینا کئی کرا ووڑے دے نظم آدیزان و عرض میں داؤ چنن پا ملکے زمان پا نظر کے دو سیزو ندی چھ زمانہ ورطا دعا کئی یو تبلیغی جماعت والا چھے پٹولا دنیا حاویش شکنش استاد بارے اجتماع تذر آزم اغس پنگیری زمون دا کبائلو چھے سوا دا کنزلو نا بیبل کارنا اغس پنگیرو کو تک نیولے دستانو لیار پریدو دستانو دل تکینو دستانو رولو دستانو داوکو دستانو داوکو زمرگرو تیم چھے داوکو را تاغا بودا گاندی چھے پوجرہ کے بناسو دم رب وطن دا نسوارو بور سرو نوائی دے انتا پا باچیا ہے ایتا دے پلور دو گیل بے کنا
هغه سپینګری د تبلیغ په برکت نن څه کوي لګیا زما په خبره پوهېږي تیرا تتلو پیروسخیلو اجتماع تا چې واپس راتلم تیراوال لګیا دي تیراوال بسترې په اوږه دي هلکه څه کوئ څوک وایي چیلې ته روان یم څوک وایي سیروزې ته روان یم ما ملګرو ته ویل دا وګوره تا هغه تیراوال دي چې سړی نه بیا جامې وویستلې چې ویل کې روان هغه بیا مې کېل پونځ نه کې نه هلته مې یو خبره وکړه جلسه کې ما ویل چې زموږ یو درې عزیزان نو په لاره روان شپه پرې راغله نو د وظیفې کولو چل نه ورتلو تا خو دې مولیانو ته دوا کوئ دې تبلیغ والاو ته دوا کوئ دې خلقو ته دعا کوئ چې نن کلمې درغلې مونځونه درغله خدای مو پیژند مون خدای ته بچه وی خلای خلای وی بم خلای مونز تا بم چه وی لمون لمون سبحان بم چه سب خوانا کلو سب خوانا وی بی خیر الحمد ما پده تیرا لکه که املاب زمین سکو قال بوك بعد ولا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين غير المغضوب عليهم ولا الضالين امر غيري ذات جدا شكل مالدا تيراوال قران ده امولان بلا سوني جدا شكل كور دي قران ما ته وای چې مولانا صاحب په څټکی مې زده کړي چې دلته رالم را نه یم وشو دغه سره راپسې ولاړم دغه سې یو زه ورته مخکې م دغه څه چل نن د بخاري درس تا په باره کې کېږي د مسلم درس تا په باره کې کېږي د قرآن ترجمې ستا په باره کې کېږي ستا په تیرا کې نن قال قال رسول الله ویلی کېږي دا د دې خلکو برکت دی کینی مال تاسو هغه نه وای چې په لار درې روان وي شپه پرا له پراته دي ایو له خوب نه ورتلو را پاسې دو او دا سې وکړي چې یو مونځ بو چې مونځ یو کوي چې یو یا خلا یا یو یې کافر دې شم چې یو یې یو یا خلا یا یو یې کافر دې شم چې یو یې مرګری مې اوت دی او ته دې یو دا و یو یا خلا یا یو یې امرګری را پاسه د وټه نه دی وناشا چې ته یو دا وې ته شیطان ای وې تا څلکی دا زخلر مونږه هغه خلک زه زما د ورکوالی ضمانت ورکوالی زماني کو زماني کو امام له جمعه ته ورځو حمله سمخ کېږي قسم په خدای دې زمانی کو چې منځو شو مودا غریب ته فېدو وې چې نن خو په کې دې کاټې غوندې غنتې دې پاز مونږ روزو تراول به مولا ونی وو چې تراوی به او اختر به وشو و چې مولا سه او فتا په مخه دې خاطر نه دلته خو دې جوړ نه دي کارل ا سر صاحب سما تا کو دا ورکاو دا طالبان به خار نه غرو مولا د روزي امامت لته پدې نه پوینه چې د تراوی امامت ډیر ضروری دی که د فرض مون دی امامت ډیر ضروری دی پدې چا په کړی د علما او په کړی د طالبان او په کړی د تبلیغي جماعت برکت په کړی د خو وګوره نن کم بزرگان چې وای چې تبلیغ والا خ خلق نه دی هغه کې چل درته و کړی ارا جګړه واره دی ارا خو د خېټ جګړه نه واره په دې خبره پوهېږي ما ته وګورې کینو کینو چپنه وای ما ته وګورې ارا جګړه واره دیش خود خېټ جنگ نه واری ستاو زما چې په خېټ جنگ کنا تا نه واری تبلیغ والا تی خلق ته پته ده چې دی قران او حدیث دی قوم ته خلق ټیک څه شي خی ورته څه خی قران او حدیث ورته خی خو فرق پکې دادې چې تبلیغ والا قران او حدیث د خدای په نامه خی
اشاره کوي دا زه چې څه وایم غلط خو به نه وایم تاسو مطالب ما ته ګورئ ما چپ تبلیغ والا قرآن و حدیث خلق تا مفت دعا ورتا مفت او دا بزرگان خلق تا دعا یاد دین یو ٹکے پو پیسو کئی کنی کنی چلاس موٹے دی نہیں ور کرے شکر بون دے شمع دعوانا بمینو بس دا سور خدا دے کامیو پوری کی مواسطہ کا چھوڑا من پوری کی کمیس میں شگر زور پوری کی واسطہ کا چھوڑا زور جدا رب تو خدا دا کمکل ورپ سرائی دیتا اے دوانا بننے نو دا سا نو تبلیغ والا دن مفت خائی او دوئے پا پیسو خائی نو دوئے دوکانداری پی خرابی ما خبر ہوئے گئے نو دوئے دوکانداری پی خرابی مولانا مصطفیٰ مارز میں داؤ چھ ددوئی دکانداری پی خرابی گی دا زکاوئی چھ دا بسترو والالا دا امریکی نا پیسے رہے دے بسترو والا پا امریکہ کے خلق مسلمانان کری دے بسترو والا پا روس کے خلق مسلمانان کری دے بسترو والا پا چین کے ما تو گو رہے دا چین یو وفد راغلے ہو دا چین پکی یو ملاو نا ملا ما توائی چے یا شایخ فزر ما یا الاسوب اناشتر المرقات شرع مشکات ما سر بازار تلار شا دا مشکات شریف شرع عالم ما وردیل ما تفعلو بالمرقات پا مرقات سکے ما توائی انا ودرس المشکات فی البیکنگ زدہ چین پا دار الخلافہ کے دا مشکات درس ورکو اذا فرغت من الدرس انا اشغل فی التبلیغ چہ دا درس نوزگار شم بیا پا تبلیغ کی مشغول شم لس زر چینیان میں مسلمانان کری دا دا چین وفد راغلو دا بنوری سے مدرسے تاو زور سراو دا امریکی دا انجینئرنگ کالج الکان زمون جماعت تراغلی چلے تھا پختنا میں تے اکرا ما تے وے چھ مون دا اسلام سٹڈی اکرا مون پا دنیا کے دا سے خون پا بل مذہب کے انلی دو لکا چھ پا اسلام کے دا دا تبلیغ برکت دا مولانا الیاس رحمت اللہ لے کم آدا خدا تا قبول شوے وا پا سور لسو اکالا کے چھ کم کار عمومی سطح باندے اللہ دے دے سڑی نواب اس کو دا سے دے بل چانا نہ دے رستے نواب دے خبر اپوئی دے نعزیزان و عرض میں داؤ چھے گل سر از غیر ہوئی کہ نہ دادا گل سر از غیر ہوئی تبلیغ والا خدا دے پارے دی بسترہ ورطا چوکو غرزائی کنزلی ورطا چوکو کی بدرد ورطا چوکو کی دوی ورطا دعا ہو نیو کو وہ بارہ کی چکم اجتماع کی گی تا ستا دے مبارکی او دا غیر دیر لیا سر دے دے زنوالا تر تیرا پورے او دے زنوالا تر پالا چنارا پورے پا دے علاقہ و پا دے دنیا دا دے دیر لیا سر دے او خدا دے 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 نزیاد توفیق لگی عزیزانو بلا خبر دارا چی زمان دا ڈلہ جمعیت العلماء اسلام سنو میرے جمعیت العلماء اسلام یو ڈلہ بلدہ چاہی کی لگ لفظون لان دے باندی جمعیت العلماء اسلام او جماعت اسلامی زمان پر دے خبرہ پوئی کی جمعیت العلماء اسلام دا اغا ڈلہ دا چکم ڈلہ شیخ الہند جوڑا کرے وا مولانا مدنی سرپرستی کرے وا او اغین بعد مولانا مفتی محمود او غلام غوث زروی سرپرستی کولا او اسے فلی رامان سرپرستی کئی تا تا ڈالا دا انشاءاللہ پٹول عمر کے نخر چھوی دیو نبا خرچ جمعیت چکم ممبران خرس کری ستاسو دبارے میں او وزیر سیف پکے ہو
او سنا ما يو ملك ورس دبان دے قرآن ورطا پسر کی دے چی دا منڈی لگے دلیوا دے جمعیت العلماء اسلام ممبرانو تا چوک نیز دیکھے دے قرآن ورطا پسر کی دے زمون دا درے چکم ممبرو دوزا یا پرچ اول دے نواز شریف نا روپے واغستے او پاخر کرا گئے غٹا سوٹا گولی دا بے نظیر مخیطا مارا نو دیلا کو بچوک پینج دے ویر کلا غٹا سوٹا گولی آگے تا آ دے دوس قوم تا بیا سکال والا آ درے والے تا نوی چی تا سو دا امیر سے پا بم ہو لگ دلا با بیا ووٹ ورکا ہوئی دے شر نی دے ویر چی دا بیا با مون شر دوازے زما عزیزان د جمعیت تاسپینګری او د لویو کمیسونو والا دوه کروڑ روپای پیشکش ورته وشو دوه کروڑ یو ممبر لای چې پیسې وروړي مې دا دوه کروڑ روپای خو پرېږدل یو بل ټکی ورته وکړه درته اوس ویلې نشم ډېر خوناک ټکی کړی او اوس ټایم نه ځان لرانه تپوس نه دې خبر اور ناغه ورته وی چھ پیسی او دا گیرا خریدو ہاں زینی ملیان پا کیوں در باری آرام زنگل خود ار قسم حیوانات مرکزی کا داسی ملیانم پا کچے نن سلور سلور پیجارو ور سر اولاری دی سلور سر داسیم پا کشتا چھ پا کورونو باندے یو یو کروڑ روپایو لگو پلارانی دا معمولی جمعاتون امامانو او صاحب چې ډیس جوړ شو ورشه یو کروڑ روپای په کور ما 50 کال په پیښور کې تیر کړ 50 کال ما عمره مشهور په دې صبح سرت کې سچې د پاکستان کې نشته سو په دې مولاتو د لاسو مرلو نه می 2 کروڑ نشته خیال امراغه راشي بینک مو مګوریو کور می مګوریو ګرم شتنه ملمت سوال کوم چې خدای میرا ولی دا مولانا فضل الرحمن کله ول کور ته در سره وخت ته زم ما نو مو غزان له پمیچ پخو سوداګری کو تجارت کو ځان له روټای پیدا کو د بادشاہ پروا نه لرم چې چا له می په کله ستو ورو شو دا اوس خو د سړی نه داسې جوړ تاسو ټول داسې کیږي داسې کوي داسې کوي دا اوس د سړی نه داسې جوړ چې زه درته داسې نه کوم میچ سوداګری کو تجارت کو ځان لروټای پیدا کو د بادشاہ پروا نه لرم چې چا له می په کله ستو ورو شو دا اوس خو د سړی نه داسې جوړ تاسو ټول داسې کیږي داسې کوي داسې کوي دا اوس د سړی نه داسې جوړ چې زه درته داسې نه کوم زستا پروا نه لرم ها په دې تحصیل کې ورته سره دړای چې نه لپاره تحصیلدار دی چې قربان دې شم ته دې مور پلاګي وی بم کنا زمون د کوارت تحصیلدارو زناستو ور سره د دستخط نه دی اغستو او یو سپنګیر راغی تحصیلدار صاحب السلام علیکم بو د تحصیلدار خاصدار چې د خاصدار ته وګوره چې هغه نشته چې پوز نشته څوک ګونډې دې څوک سونډې دې پوښوي نا تحصیلدار لا بوډا تحصیلدار صاحب السلام علیکم وعلیکم سچل دے بوڑا قربان دے شم درخواست میں درے رہے تھے وشوی چھے در کرائے وار آئی چینو دے پورا کر میرا بنی دے اکڑا تا دے مو مور پڑا رہی ہے نزا پیرا پاسی دے ماہ چھے ملکہ یہ چھے موقع دا تحصیلدار دے تام مور پلار بھی ویبا کئی مو مور شی خود کتا دے پلار خزا بمش وہ پلار خو مندہ دے مو خو پلار دل دا یا لمرہ دسی وای ور ته مو مور پلاری قربان دے پلا مزدوری گوئی لوگا تیرا کا تند تیرا کا نہر مرشا بچی دے نہر مرکا خواہ ایمان پیدا کا لکہ پا غزو خندق کے صحابہ کندے کنستے پل کافر ور ترال چه دا اسلام دے چه کندی کنی او نن سو رضی ورشی چه روٹای در کندہ ملاو دا اسلام دے
ناغي ورت سرونا دا مرچين رويستا او ورتوي چه نحن الذين بايعوا محمدا نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا مونگ دا پیغمبر سرا بیعت پا جهاد کرے چه سر با قربانو مونگ پیغمبر سرا بیعت پا روٹائی نگے ایمان پیدا کئی او دا جمعیت علماء اسلام ملا با مضبوط ہوئے پاران با ترغ نکینو پا دے ملکے واللہ کا دوی مرانا پاران کینی پا تختہ بے شرمو نا فل رحمان ورطا لگی پاو دس کی خبری کئی زی پا تختہ شرمو خزی دا دوی شاملات کی واللہ کے خزی مرید پریدم ہے نا تا پوش با خبری لون شاملات کی پریدم ہے نا دا مرگ و جن میں دا خدای پلاس کے دے خدای پیدا کرے ما خدای با میں مرکل علی کچھ ما خدای مرکل تاسو میں بچ کولے شی تاسو دا تقاس دا تشکولی ترا کا دا تشکولی دے تسیب کی توپا کو دا تشکولی چوک بچ کولے شی نل تمم لا تم را درود دے بیڑا ہے غلط شکلی سن دا تشکولی ما بچ کولے شی کم اشپا چی زمان پا قبر کی تو دنیا کی کولے شی ٹھیک دا خدای پیدا کرے ہم خدای با میں وجدی خدای با میں ساتھی خبر اب صحیح کوم آو دا زنطلا کی برانا پارام خوب نکر نددی جماعت نم سدے جمعیت علماء اسلام ننور ڈلیم در کے لگیا دی کوشش کئی خدا یاد لرے چکم علماء دا دیوبن سر تعلق لری دے وقت کے اغا علماء سر برابطہ و تعلق ساتھی زکا پا ملیانو کیم بازی جنجالو نراوٹی پتہنے لے گی اغی سر بتعلق ساتھے وقت در تا ملاوی گی تبلیغی جماعت تا وقت پر کوئے دا دغی نسیوا سپا و رز منز و دس منزون سری کی منزون ٹک گئی اللہ پاک دے توفیق در کی او دا یو چو مات گولے خبری وی زستا سو عزیزی پازیز دارائی میں دا مشورے در کے چھ تم یو لالچون پریگ دی اتم ہو یسیر الاسد زبابا تم ادا سے ظالم شہ دے چھ دزبرین مچ دو باقی ستا سو چھ کمہ کمیٹی جوڑا دا دل تک دے بارا کی کمیٹی شتا دی کمیٹی کے علماء دا دی علماء املا مضبوطہ کئی چھ پا دے بارے او خیبر جنسائی کے شراب زنا پوڈر غلا جواری تا یو آرام توب درنا پا دے جنسائی کے پاتے ٹھیک اللہ دے دا توفیق در کی ملا تڑلی سپایان شئی تا دین دا پارا چی پا دے ملک جرائم ختم کئی دا جلسا پا ہندوستان کے دا ہندوانو دا اغا حرکت خلاف چکم ببری مسجد باندے آغی کئی داغے خلاف سمر مسلمانان چالتا شہیدان کرے شروع دا احتجاجی جلسہ عزیزانو خبر بتاسو دے رہے اور ادلی دا پاکستان لیڈرانو صاحبانو ٹولو پاٹو تاڑو نہ اکڑو چہ تاسو احتجاجی مظاہرے اور جلسے اور جلسو نہ اکڑی چہ ببری مسجد چہ دے ہندوان تینا مندر جو رہی ناول خوبدی لیڈرانو مات افسوس تے چہ دا بیت المقدس تقدس پیرو چتے ہو کہ دا ببری مسجد تقدس پیرو چتے ہو ہوائی ہاں سمرہ کالے اسو چی بیت المقدس دی یہودو پا قبضہ کے ہاں جی آپ یہ لہا خبر اللہ چی مونگا کھڑاؤنی یو خوچ سو کم لو بھئی اگر ملو بھئی سمرہ زمانہ اسو چی بیت المقدس دی یہودو پا قبضہ کے بیاد ببری مسجد تقدس پیرو چتے ہو کد کعبی تظہور تقدس پیرو چتے نند امریکی درے لکا فوج والی دے کعبی نگیر چاپیر پیر آجی
بیا زه احتجاج ته هندو نه ولی وکم؟ هندو خو جمعه پرېږده چې زمونږ په سر کې به مندر جوړ کړي چې هغې وس ورسي او زور یې راباندې برابر شي. هندو نه زه ولې احتجاج وکم؟ زه نن لو احتجاج د پاکستان حکومت نه کوم چې ته د امریکې په ایما باندې نن فوج سعودی عرب تلے گے دا صدام حسین خلاف. واحد سڑے صدام حسین دے چاغنن امریکی تا پیزوانا چھوڑے دا ٹول دا امریکی خریونا دی تر مونگا پور پرون تاسولی دا زمونگ ما خریون رو امریکی صدر برش دے کا برش دے برش لے دعوت ورکا چے پاکستان لراشا چے نازمک استا پا دے قدمون و مبارک شے. اول دا صدر برش اغا مخ پا ہو گو رہی دا سڑی مخ ہی ندے بے تول صدران دا امریکی بس گزارا کولا دادا سے دے لکا مگا اغا مگی لے دعوت ورکا چے دا امریکی سرزمین ستا دا قدمون انتظار کئی. اغنن ما سره فوٹو دے فوٹو دا امریکن جنائی ہیڈ کانسٹیبل ادا کلاشنکو پی اچولے دے او بالکل بربند یو چرنا وندیا نیکر چی اغای اچولے دا او دا کابی پزمکا والارا دا دا اغزمکا دا چی جناب محمد رسول اللہ ویلیو چه ده حجاز پزمکا با یهود و نسوارا قدم نگد. نن ده حجاز پزمکا ده نسواراو او ده یهود و دری لکا فوج پروت. نیوازی ببری مسجد بنا جا رئی ده ببری مسجد پارا جلسی ملسی چی دی ده ده قوم لبلی او طور خاور پسترگو که ورا چون دی چالا جماعت که مندر جو رئی او جماعت دل چی چی مندرو نجور کر دی خوگو رئی دے ہائی کورٹ سرد سا شہ جوڑ دے سنا مائدہ سنگا انامہ درزی دلچے دا جردم توب دزے نامی تم رکھی درزی چی پنا پا خدا ہے قسم پا خدا دے کمات ادا نومیا دی نشترحال سب پارا جوڑ دے اجمات تے ہائی کورٹ تو ملکی دا عدل او دا انصاف فیصلی پا کی گی او اگے سرائے متصل نشترحال جوڑ کرے دے نشترحال نا دم تو بھال کنجر تو بھال شیطانت تو بھال جوڑ کرے چی بیا سڑی او خزی پا کے گڑ وڑ ورنے لاؤ دی نالکان او جی نکے پا کے شاکو تنگ تا دا ببری مسجد غم جارے دل تستا پا دے ملک سال جو زمان پا دے خبروں پوئے گئی نو عرض میں دا دے چھے ننلوئی ظلم دا مسلمان ملکونو سرا امریکہ کو سمرا شیطانت چھے پا ملکی کی گی امریکہ کے سمرا فسادات چھے پا ملکی کی گی امریکہ کے امریکی یو غرص دے چھے دا عرب امارات چی چاہتا زمون دے تینو احتیاج دے دا عرب امارات دا ملک ناو دا زمکی نا ختمول پکار دی چی دا نازیزان دا سی شرمی دل ملک دے من با دو جمعہ دے چا جاڑو زمون خبن ملکو گوری پسال دے دا جمعاتو نو گوری سال دے دا دینو دا مذہبو گوری سال دے کلیر کٹ آرڈر دے کلیر کٹ دا قرآن چو وقرنا فی بیوتی کننا ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولا اگر زمانہ بیان اخبار کے راگلے چو دا خز و سردرائی او مشری چو دا پہ اسلام کی نشتہ نو خز را پسے دلتا یو سیدہ سبلا دا آگا صدر دا خز و آغا صدر دا کلال پورتا ہے دا آگے بیان ورکو
چې بجلیګر ملا تر نظر ده مطلب تر نظر استا فاکشن کو کز مال اس کې سنتور راغی زب تا تا وایم بیا چې زمانہ خزا بار روږي څنګه اول د دې شرمندګی ملک غمو کوي د دې بے حیا او بے غیرت ملک غمو کوي اینا پستا ببری مسجد پسې زمونږ ټولو احتجاج دے او وای احتجاج دے احتجاج دے زمونږ دا شل دے احتجاج بابا وقت کې نه چې زور به نه اوس پاکستان کې احتجاج نه رہے پکار دا سمرا سیاسی پارٹی لیبرانو تا پکار دی چه قوم تا اعلانو کی چرازی دوی مخبشی او قوم ور پسیشی او پا دی لاہور سرحد باندې پا ورواورو او ببری مسجد کی کینے چراشی کنا سنگا نندر کاؤ کار دوسی پکار دے کنا نا پکار کو نو لے پکار ادھے کوچی او نیو سڑی جگڑا وا نا کوچے بے چراو پر زولو نا کوچی بے انچی تیو ماری بار زکس تیو ماری بار زکس اگر بیا ور تارنگا تیو آچولو چه غاب بیشو ا کوچی بیا چې ته یو وری رازک مونږ غوی یو وری رازک امریکا ته احتجاج کوو هندستان ته احتجاج کوو محمود غزنوی ول احتجاج هندستان ته نو کړو ها محمود غزنوی ته یو خزر اعلی چې اندو زما د زوینا ګوتا غوسه کړی دا محمود غزنوی په ما دې روټه حرام لري ترغی پورے چه ستا دا زوی دا گوٹی بدل میں دا ٹول ہندوستان ننی اگستے دا سومنات دروازے کابل تا چاہ روڑے وی محمود غزنوی روڑے وی دا محمود غزنوی دم را طاقت نو لکن انستا دا پاکستان چھ دے لیکن ایمان پا کیا پا سومنات حملہ اکڑا او دا سومنات دروازے روڑے ترغی روٹائی نکوانا چی دا بوبیر دا گوتی بدلی وانا گستو نن دا ببری مسجد بدل لیڈران مخ کے قوم ور پسیو پا دے سرحدو اور واوڑی پا احتجاجونو کارنے کی گی اس بدویا سے زبانی جمع خلق دا پارا جلو سے مباسی نتردہ گا تانے پور الار شی او ہائی پائیو پی او تانے کے سارے جلو سے ختم کی مخ کے زی ماں تاسو تورو ماں تا معلومی بھی سپوشی ماں تاسو خپی جنی تاسو سخپی جنم تانے نبا خواکی گئی نا دا بزرگان ممت کشی دا استاز او آغازے پر الار شی او التبا دا دعا ہو کی دعا ہو شو دعا ہو گئی جو خدا بے جزا دوزا بر کے ہندوستان او منگ نا پچھن کی گی امریکہ تباہ و برباد کے خدا اسرائیل تباہ و برباد کے دا امریکی مرگری تباہ و برباد کے خدا سوچ چپ دے ملک دا امریکی تسنت گواری اگا تباہ و برباد کے او پا پاکستان کے صحیح اسلامی نظام راولے داغی وجہ سے چھ دی حکومت انا ٹکے کرے دے چھ زبداؤ نو انا ٹکے شیطان کرے اللہ ورطوی چھ فخرج من آفا انکا رجیم ان علیک لعنتی الی یوم الدین تا انا ولی ہوئے انا خو صرف دا خدای شان دے او دا غزات دے او دا غطاقت دے چاگوئی چا انا یا الکبریاء و ردائی اللہوی کبریائیت زما صدر دے بلن سوکشتا چه زما پا مخ کی غرور کی تکبرو کی زانتا ہوئی چه زم چشیم بل سوکشتا لا بل سوکشتا کلنا چه خدا دا دنیا پیدا کرے زنی ملیکی ادرولی دی او آغی تیویلی دی چه تاسو وائل چه لا پا دی لام باندی دا مد راک آگئی لا نو چه دا کروڑو نا کالا اوشو چه اغا ملیکی پیدا دی او پا دی لام دا مد راک کلے دی لا دا با دا قیامت تر رد پوری دا لا مد راک آگئی نو دا قیامت پورس چا اللہ عدل شروع کی نو ملیکی بورتا مخامخ راشی ہوئے بچے اللہ
لا مانا ایچ نشتا سشتا نو قیامت کے بورتے جی اللہ مگر کشتا نو دا غزا و علماء متکلمین کی یو ڈالا دا چاغت اس شف وجود قائل ندی او ایچ نشتا تاسو منگا اس ولی او کم شیبت چه سبا عدم کی نو آغی نن تصور دا عدم جائے یو سڑے با سبا یو شیب سبا نہیں نو کتن ننو اے چی نشتا نو دا جائے نو کل من علیہا فان دا یو قانون کل من علیہا فان سچی تاسو گو رہی تابو فناش باقی بچی ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام صرف استاد پروردگار ذات کو باقی نوران ایس اس منگ زمونگ مور پلارو گر اس زدہ تصور گم تی زمان مور چرتا پیدام زمان پلار چرتا پیدام نمو نشان ازا وجد فتلا ایو بزرگ وی کن وی ترا پا یاد یدی بابا کڑا چه حغس شوور تا نگا کڑا ترا پا یاد یدی بابا کڑا چه حغس شوور تا نگا کڑا بادشاہی لاردان کاروان تیریگی سہر سباد بلبل چگیگی ترا پیاد یدی بابا کڑا چہس شوور تا نگا کڑا بادشاہی لاردان کاروان تیریگی سہر سباد بلبل چگیگی بلی او بزرگ وی وی غنی خدایا حقا خلی یاران سش دا مجلس میں ہم نشین محبان سشو چیسی حدب پی زماد خوک خاطر ش پجڑا لڑ تو تیار بلبلان سشو کل اشیاء بان حق تالا و ترجو کا دا کاتب پا بیاس کی نقش بیان سشو دا بسمل ستار گلد دا غم جاڑی علاج واری سکندری طبیبان سشو لا نمو نشان اگا خلق لار چلار با پی خاک کارے دا دا اس دا بٹھیر بچی پیتا ہے اس خود آر سڑی مخت چھے گورے الٹائی بدر اگا کلی خلق اگا خیستہ خلق چھے پلارا بروانو لار با پی درانخ کارے لے اس چھے پلارا خلق روانی تب ہوئے چھے چرتا دا خربا چھے روان نے روانا دا سڑی توب دا نے خبری دا سڑی توب نے شان شوکت دا سڑی توب بودتے چھے گورے تبوے چرکتے دا کچر نہ پیدا خلق لانا آئندہ نسلو نہ گورا مورا پلار یورنگی بچے چھے تے پیدا شی تبوے چھے خدا خبر چرکتے دا کارغا نہ پیدا دا پردار پکے دا کمی قالب کی راب دوا نو عزیزانو عرض میں داؤ کہ خلق لار فناش اس سا اگا گندہ اگئے پاتی دی تا سو گو رہی اس خواس دا ملک مگو رہے عوام دا ملک مگو رہے
نن پا پاکستان کے مظاہری کی گی چھے بابری مسجد جدے اندوان پکے مندر جوڑ نمونگ چگے ہو چھے ہائے ہائے بابری مسجد ہائے ہائے بابری اندوان پکے مندر جوڑ تد بابری مسجد دے سلور سو کالو جماعت خامی آوڑے ورشا پا کعبہ کے دے سوک ناز دی اغاز مکہ دا حجاز چھے پیغمبر عام اعلان کرے ہو چھے یہود و نسوارا با دا حجاز پس مکہ دا پرے دے عام اعلان کرے چھے اوبا سے یہود و نسوارا دا جزیرے دا عربنا نن دا عرب پا سرزمین باندے ترے لکا فوج دا امریکی پرو دے او بیا فوج چه ور سرا بربندی جنہ کئی دی که یقینم نراز دیراشی چا پو کوئی در تا سڑی وردی اغسط دا او جنہ جانگی اغسط دے جانگی او نورا ٹولا بربند دا او ہیڈ کانسٹیبل دا کلاشن کو بیا چولے دے او بربند دا حجاز پس مکولا نن تمام دنیا دا امریکی سپورٹ کئی زکا چھ زمون ماما دے تمام دنیا نن تمام دنیا دا مسلمان ملک دا صفحہ ہستی نا مٹاول دا امریکی مشن دے دا امریکی پروگرام دا لوڑو کیا گن دے بلاک چکم دا مسلمان ملکونو دے دا دا من نوستاو یو جائز خبر دا تا دا ببری مسجد دا پارا جلسی او جولی سنا سیاسی لیڈران اعلان کرے دے جلسی ہو ببری مسجد رہا جلسی ہو بیت المقدس قبلہ اول ہوا دا مسلمانان قبلہ اول آغا بیت المقدس نن دی یہودو پا قبضہ کیا یو یاسر عرفات او دا شام مسلمانان دی چی یہودی پا ٹوپکو لی او دا شام الکان ور سر پا مچوہ نو باندے مقابلہ کیا مچوغ نہیں پیجا لے آئے پا مچوغ نولی او اغیب اکلاشن کو پیجا لے ننیو صدام حسین دے تولا دنیا دا امریکی مرگرے دا صدام حسین خو یو جائز خبر دا چیز دا کویت نا فوج و باسف خود تزما دا قبل اول نا فوج و باسف تے اسرائیل علتا نہ لرے کا زبا کویت نہ پل فوج باسم خبر نا برش سیب وی برش سیب چپس اسرائیل خبر در سرا نکو زماب منی آور تو استان منم ما خپل خدای تویلی دی انشاءاللہ بابیل برازی او امریکہ با خدای تویلی ما مخپل خدای تویلی ننن دارب ازمک ادا سے بیت المقدس دا سے پر ان اخبار کیوں پاکستان دعوت ورکڑے صدر بشتا چا اللہ دے دا مبارک قدمون پا پاکستان امراوا پاکستان تا تشریف راوڑا چیز منگ دا ملک مبارک چیز بشت لیدل ام خوبم نہیں خود پا تصویر کی ہوگو رے خلائے کاغر دا سی فلیت مخ دا انگریز اڈوینا لکا دا دی مردار مخی را پا داستا دا پاکستان پا ملک در تا فساد و انتشار کول
امریکا جوړ پر لیٹریچر د سنی خلاف او د شیعه خلاف چې لیکلې کیږي د امریکا دا فساد دے جوڑی شیعہ سنی اختلاف چی دے زمور سرکوم پا دلائلو بے واب لیکن سمرہ فساد چی کئی دا امریکہ مونگ دا امریکے غنمو او دا غی چیو چی نوڑا دکریو او بیا غینام گزارنے کی ستا دا ملک دولی فیصلے دا امریکی پا ایمان کی دا مونگ دا مولیان راتو شوی شریعت مل چکے شو ماوی علیکہ صدر بوش سرم خبرہ کردہ وی صدر بوش دنگا بستا اسم لی خود صدر بوش زیر مرہون منت تا او صدر بوش چی چو گواری اگا لری کی چی چو گواری اگا کی دے چو کی غوختا غای لر اکڑو چی چو کی غوختا غای کی دے انجی نو صدر بوش نم پختنا کری چی تازو دا شریعت خبری با پاکستان کی کون تا سوال نہیں ہے چاہ بھائی میں لیوانا ہے پہ پتور جمعی باٹی گن گواری تا سوال نہیں ہے ندی قوم عقل علوتے دے ہوشت علوتے دے سڑی توب دے علوتے دے وقتی طور دا شیخی نورانی کا خادی بھی ہے کنی دوی تمبل گا گئی ابل اشپدل تے ہو لگیا ہو یا وزیر پسی پندرہ دے علی کچا چلو علی زورالم راتے ویچ دا کار دی نکو مال خو ٹولو نلوی چینجی خو پتا کیا پا دی سرک بت لیا و رات لیا یو غیمہ دی جوڑا کر استا وزیر لوٹ پا دی نیا تور کرے چینجی با زبا کارو مکی نو دی تلار شیو سروس کو بیا لار شیو چی ما منع کا اللہ تسجد ایزا مرتک ولی دی آدم تا سجدہ و نکڑا قال انا شیطان ولی انا زولی دی زولی دی تا سو گو رہی دی ایران کانسلر چی قتل کرے شو تا غپ جنازہ کے نواز شریف دا آغا کم حشر شوئے دے پا جنازہ کے چھ پردی موٹر کے خلق تختولے دے خل موٹر پر دا استاد ملک دا وزیر اعظم بیا دا گورنر کم حشر شوئے دے بیا دا آغا وزیر اعلا کم حشر شوئے دے تو اے ملکی امن آمان چپ چپ ستاٹول ملک غل دے کم مزدور چھ دیاری پیدا کئی اگتا بابتی یو گھنٹا زان سراؤ درے نورو خبرو دفا چھے ٹاٹکے چھے دا ٹول دا ٹاٹکی مزدور